قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. سيقول السفهاء بديك دو قول دي يو قول بكد القفال المروزي رحمه الله دي هغه فرمای چې دا آیات کریمه د تحویل د قبله نورسته نازل شو. اول تحویل د قبله وشو کله چې يهوديان او نصارا او اعتراضات شروع کړو نو الله پاک دا آیات کریمه نازل کړو. مدلته به مضارع په معنا د ماضی سره یعنی قال السفهاء من الناس د قمقلان ویل دي. دویمه غوره توجیه پکې دا ده چې دا آیات کریمه د تحویل د قبله نه مخکې نازل شوې ده. تحویل د قبلی لا تر اوسه نه دی راغلی. نو مخکې ربط د ما قبل سره دا شو چې مخکې الله پاک د هغه اعتراضاتو جوابات ذکر کړو کوم اعتراضات چې شوي وو. اوس د هغه اعتراضاتو جوابات الله پاک ذکر کوي کوم اعتراضات چې لا وارد شوي نه دي، آینده کې راتلونکي دي، کیدونکي اعتراضات دي، لا شوي نه دي. د هغې دپاره الله پاک جواب ذکر کوي. او مخکې د مخکې نه د اعتراضاتو جواب په دې کې فائدې ډېرې وي. یو دا چې توتین النفس زړه ته اطمینان ورکول دي. ناڅاپه چې کوم مصیبت راشي هغه ډېر ګران وي، او چې د مخکې نه ته ورته تیار یې نو هغه بېله ګزاره کوي اسان وي. او دویم دا چې اعدادا للجواب تیار د مخکې نه اسلحه برابره کړه، جواب د مخکې نه تیار جوړ دی، نو اعدادا للجواب. نو الله پاک فرمائی سیقول السفهاء، نو لا تر اوسه اعتراض نه دی شوی، آینده کې به سفهاء دا اعتراض وکړي. السفهاء جمع د سفیه ده، من لا یعلم ولا یمیز بین ما له و ما علیه، چې د نافع او د دوار په مابین کې فرق نشي کولی. ویعدل عن طریق منافعه الی ما یضره، د خپلې ګټې نه د تاوان طرف ته چې روان وي. نو خامخا به ووایي دا قمقلان په آینده کې من الناس د خلکو نه، دا من الناس په ځای د نسب کې دی، فی موضع نسب علی الحال، نو جنس ترینه مراد دی چې دا د جنس د انسانانو نه دی. په دې کې الله پاک تنبیه ورکوي په کمال صفاحت د دوی باندې چې دا انسان هم دی، بیا هم د اعتراض کوي، ځان ته انسان هم وایي. ما واللهم ما په معنا د ایو شی ان استفهام د انکار دپاره دی. ایو شی ان واللهم چې څه شی دی چې دوی واړول، عن قبلتهم التي د قبلې د دوی نم هغه قبله د دوی کانو علیها چې دوی په هغې باندې وو چې هغه بیت المقدس دی. شپاړس میاشتې یولس میاشتې رسول الله صلی الله علیه وسلم بیت المقدس طرف ته لمونځ کړی و، او بیا الله حکم وکړو چې بیت المقدس طرف ته لمونځ پرېږدئ، بیت الله شریف ته لمونځ کوئ. نو شپاړس یولس میاشتې بیت المقدس طرف ته لمونځ شوی و. نو دوی به دا اعتراض کوي چې هغه قبله کان و علیها چې دوی ورباندې وو شپاړس یا اولس میاشتې. قل ته دوی ته په جواب کې ووایم چې لله المشرق والمغرب، طرف مشرقي او طرف مغربي دا دواړه د الله پاک دپاره دي. نو ګوره چې طرف مشرقي هم د الله پاک شو او طرف مغربي هم د الله پاک شو، نو په طرفونو کې څه فضیلت رانغی، بلکې فضیلت د الله د حکم په منلو کې دی. چې څوک د الله حکم مني بس هماغه صحیح دی، او څوک چې د الله حکم نه مني هغه نه دی صحیح. خپله کعبه یا بیت المقدس کې څه ذاتي خاصیت نشته، اصل مقصود د الله د حکم تعمیل دی. د الله د حکم تعمیل په هر ځای کې د بهترۍ سبب دی. نو مخکې بیت المقدس طرف ته لمونځ کېدو، نو هغې طرف ته لمونځ غوره و، او اوس بیت الله شریف ته چې لمونځ کېږي نو دې طرف ته لمونځ غوره دی. لله المشرق والمغرب، د الله د پاره طرف مشرقي دی او طرف مغربي دی. اوس که ته شبهه وکړې چې مشرق او مغرب دواړو ته دې بیا لمونځ جایز شي، ځکه مشرق هم د الله دی، مغرب هم د الله دی، خو جواب دا دی چې په دې صورت کې بیا افتراق او انتشار پیدا کیږي. اگر چې دواړه طرفونه د الله دی، خو الله چې یو طرف منتخب کړو په دې کې حکمت دا دی چې افتراق او انتشار رانشي. یهدی من یشاء، الله ہدایت کی اغه چاته چې د الله اراده ورته وشي، الی صراط مستقیم، لار مستقیم ته، الی صراط مستقیم، وهو ما یقتضیه الحکمه من التوجه الی بیت المقدس تاره و الی الکعبه اخرى. صراط مستقیم اغه څه دی چې د الله د حکمت مقتضا ده، چې اول توجه بیت المقدس ته و، دویم بیا توجه کعبه شریفه ته شو.
وكذلك جعلناكم امه وسطا. الله پاک فرمائے وكذلك یعنی كما جعلناكم مهتدين الى صراط مستقيم كذلك جعلناكم امه وسطا. لکتا سوتے چې می ہدایت کړو د صراط مستقيم طرف ته نو امدارنګي امتا سو ګرځولې امه وسطا یعنی جماعه مختارا في العقائد والاخلاق والاعمال. دا تاسو می مختار جماعت ګرځولې یعنی لکستا سو د پاره چې قبله وسط د زمکه ده کعبه شریفه د زمکه منځ ده نو لکستا سو کعبه چې وسط د زمکه ده نو دارنګي الله پاک تاسو ګرځولې امه وسطا یو امه وسط یعنی جماعتا مختارا وسط په معنا د مختار سره مستعمليږي فی العقائد والاعمال والاخلاق. پدې کې نه تفرید شته لکه د یهودیانو په دین کې د هغوی په دین کې تفرید و هغوی به د پیغمبرانو مرتبې راکمولې او نه پکې افراد شته لکه د نسواراو په دین کې نسواراو به د پیغمبرانو مرتبې اوچتولې د خدای مرتبې ته به یې رسوله. نو ما تاسو ګرځولې امتا وسطا وسط امتا. ګوره د وسط دوه معناګانې شو. یو معنا یې شوه جماعة مختارا فی العقائد والاخلاق والاعمال او دویمه معنا یې ده وسطا په عقایدو کې په اعمالو کې په اخلاقو کې. تفرید د یهودیت پکې نشته افراد د عیسویت پکې نشته. امام قرطبی رحمه الله فرمایي چې دلته خطاب صحابه و ته دی او صحابه وسط دي بین الانبیاء والاولیاء. تاسو می ګرځولې یو جماعت وسط ای صحابه کرامو. صحابه جماعتا وسطا دی د انبیاءو نه مرتبه ټیټه ده او د امت د اولیاءو نه مرتبه اوچته ده. وسطا بین الانبیاء والاولیاء صحابه کرام. لتكونوا شهداء على الناس د دې لپاره چې تاسو شئ شهداء على الناس شهداء د پاره د خلکو. په دې آیات کریمه کې هم دې امت ته شهداء وویل شو. د سورة نساء په یو څلویښتم آیات کې ورته الله شهداء ویلي دي. د سورة حج په اتویشتم آیات کې ورته الله شهداء ویلي دي. سورة مائده غالبا یو سل اول لسم آیات کې ورته الله پاک شهداء ویلي دي. نو د دې شهداء والی معنا په یو حدیث کې ذکر شوی ده د ابو سعید خدری رضی الله عنه نه روایت ده. قال رسول الله صلی الله علیه وسلم یجیء النبی یوم القیامة ومعه الرجل والنبی ومعه الرجلان. یو پیغمبر به په قیامت کې راشي صرف یو امتی بلری بل پیغمبر به په قیامت کې راشي صرف دو امتیان بلری و اکثر من ذلک د دینه بزیات امتیان والام وی فیدعی قومه فیدعى قومه نو د قوم برو بلل شي فیقال لهم هل بلغکم هذا نو دی امت او قوم ته به ویل شي چې آیا تاسو ته دی پیغمبر دین در رسولو فیقولون لا دا چا چې ایمان نه دی راوړی دوی به ورته وایي چې لا یا ربنا موږ ته دین نه دی رارسولی. فیقال له هل بلغت الله پاک به دې پیغمبر ته ووایي چې هل بلغت قومک تا خپل قوم ته دین رسولی. فیقول نعم نو هغه پیغمبر به یې وایي چې او ما خو خپل قوم ته دین رسولی دی. نو د قوم او د پیغمبر په مابین کې بلانجش. فیقال له من یشهد لک دې پیغمبر ته به ویلی شي چې شاهد لرې. فیقول نو دا پیغمبر به وایي چې او شاهد لرم محمد و امته محمد صلی الله علیه وسلم او امت د محمد صلی الله علیه وسلم دا زما شاهد ده. فیقال له هل بلغ هذا د پیغمبر علیه السلام امت برو بلل شي دوی ته به وایي چې دې پیغمبر خپل قوم ته تبلیغ کړی دین ورته رسولی دی. فیقولون نعم نو هغه قوم به د پیغمبر امت به وایي د محمد صلی الله علیه وسلم امت به وایي چې او زموږ د پیغمبر خپل قوم ته دین رسولی و. فیقال وما علمکم شاهدی خو د علم نه وروسته ویلی شي نو تاسو ته چا دا علم درکړو چې تاسو په هغې زمانه کې نه وایي چا درته دا علم درکړو چې دې پیغمبر خپل قوم ته دین رسولی دی. شاهدی خو فرح د علم ده. نو دوی به ورته وایي فیقولون جاءنا نبینا فاخبرنا ان الرسل قد بلغوا مونږ ته زموږ پیغمبر راغلی او مونږ ته دا خبر راکړی چې ټولو پیغمبرانو خپلو قومونو ته دین رسولی. شاهدی فرع د علم ده. علم کله د حس د لارې نه حاصلیږي کله د وحی د لارې نه. د حس د لارې نه چې کوم علم حاصل شي
دام بدیهی ده او چې د وحی د لارې نه کوم علم حاصل شي دام بدیهی ده خدا د وحی د لارې نه قطعی ده نو دا خو قوي علم ده له دې وجه نه موږ شاهدین مع العلم وایو نو فذلك قوله تعالى وكذلك جعلناكم أمة وسطا دا د دې آیات کریمه معنا ده چې ما تاسو یو امت وسط ګرځولی ای او په یو روایت کې راځي فیؤتا بمحمد بیا به محمد صلی الله علیه وسلم راوړلی شي فیسألو عن حال امته نو د دې امت په باره کې به ترینه تپوس وکړی شي نو فیزکیهم پیغمبر علیه السلام به د خپل امت تزکیه ووایي ویشهد بعدالتهم او د خپل امت په عدالت به شاهدي ووایي وذلک قوله تعالی ویکون الرسول علیکم شهیدا دا بیا د دې آیات کریمه معنا ده چې پیغمبر به ستاسو دپاره شهیدي یعنی پیغمبر به په قیامت کې په تاسو شاهدي وایي ستاسو تزکیه به کوي په قیامت کې ویکون الرسول علیکم شهیدا نو پیغمبر د خپل امت باندې شاهدي وایي او امت په نورو امتونو باندې شاهدي وایي برالین دلته د عقیده د حاضر او د ناظر د دې نه ثابتی ویکون الرسول علیکم شهیدا نو پیغمبر په تاسو شاهد دی نو د دې نه معلومیږي چې پیغمبر ستاسو سره حاضر او ناظر دی چې ستاسو په حالاتو شاهدي وایي نو کدا شهیدن په حاضر او ناظر دال نو بیا خو موږ ټول حاضر او ناظر شو ځکه لتکونو شهدا دا ټول امت شهدا دي نو امت ته الله شهدا ویلی دی خو دا ټول امت دې بیا حاضر او ناظر چې د ویکون الرسول علیکم شهیدا په وجه رسول حاضر او ناظر شو نو لتکونو شهدا علی الناس په وجه باندې ولې ټول امت حاضر او ناظر نه دی وما جعلنا القبلة التي كنت عليها الله پاک فرمای ما نه وګرځولې وما جعلنا القبلة التي كنت عليها الا لنعلم من يتبع الرسول فدي کې ډیر توجيهات دي خو چې د درس اخیر شي بیا توجيهات پاتې کیږي هغه اخیری خط توجيه درته ذکر کوم وما جعلنا القبلة التي كنت عليها د دین بیت المقدس مراد ده بیت المقدس شپاړس یا ولس میاشتې دا د مسلمانانو قبله وه شپاړس یا ولس میاشتې بیت المقدس طرف ته مونږ کېدو کعبه شریفې طرف ته نه کېدو حالانکه کعبه شریفه قبله د ابراهیم علیه السلام وه قبله د ادم علیه السلام وه او قبله د عربانو وه اوس عربان مسلمانان په دې مکلف شو چې د خپلو پلرونو نیکونو هغه محبوبه قبله پرېږدی بیت المقدس ته لمونځ کوي دا د الله د طرف نه یو سخترین امتحان و چې په دې مسلمانانو الله کړی و کوم عربان مسلمانان شو چې د پلار او د نیکه قبله ترېنه پاتې شو بیت المقدس طرف ته شپاړس یا اولس میاشتې مونږ شو نو الله پاک فرمایي دا شپاړس یا اولس میاشتې مې بیت المقدس قبله کړې وه دا ولې ځکه چې په دې عربانو امتحان کوم چې څوک د پیغمبر تابع کیږي او څوک مرتد کیږي نو دا اولس میاشتې امتحان و وما جعلنا القبلة التي كنت عليها ما نو وغرزولي اغا قبلة اغا بيت المقدس كنت عليها چه تباغي باندي وي شپالس يول لسمياشتي دامي قبلة كده نوا إلا لنعلم مگر داد دي دا پاروا لنعلم چه من پوشو لنعلم الله پاك نعلم سيغد فعل مزاري ذكر کرا چه پا آينده كي زمان علم راش او د الله علم خو ازلی ابدی سرمدی دی قدیم علم دی او صیغه د فعل مضارع په حادث علم باندې دلالت کوي نو دلته علما ډیر توجیهات ذکر کوي یو توجیه دا ذکر کوي چې ذکر د لنا علم ده مراد ترینه لنمیز ده الا لنمیز من یتبع الرسول ممن ينقلب على عقبه على عقبه او تمیز حادث ته په صیغه د فعل مضارع ذکر الله ذکر کړو دویما معنا پکې علما دا ذکر کوي چې لنعلم په معنا د لنختبر سره ده چې معامله د امتحان وکم زه اختبار وکم درېمه توجیه پکې دا چې لنعلم مضارع په معنا د ماضی سره ده د دې لپاره چې زما علم په هغه چا چې څوک تابعداري د پیغمبرانو کوي او په هغه چا مې علم چې هغه په خپلو پوندو باندې ګرځي سلورم توجیه پکې دا ده چې لنعلم دا علم الله پاک ځان ته منسوب کړی دی خو په حقیقت کې دلته نسبت رسول الله یا پیغمبرانو ته ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم او یا مؤمنان په دې پوښ چې څوک د پیغمبر تابعداري کوي او څوک په خپلو پوندو باندې ګرځي نو ذکر د لنعلم ده مطلب دا ده چې لیعلم الرسول والمؤمنون پیغمبر او مؤمنان په دې باندې پوښ دا څلور توجیهات پنځمه توجیه تاسو په قاضی مبارک کې کړې ده چې د الله علمونه دوه دي
یو علم اجمالی ده دا قدیم ده او بل علم تفصیلی ده دا حادث ده بعد التعلق رازی دلتا لین علمه که علم تفصیلی مراد ده علم اجمالی نده مراد ده نه ده قاضی توجیه ده یو بل توجیه هم در تذکر کوم کلا کلا زمان پا اشیاو بانی علم بالواسطه رازی کلم علم بلا واسطه رازی کلم علم بالواسطه و بلا واسطه دواړه رازی لکه ګوره کلم علم بلا واسطه رازی لکه پسترګو باندې ور ګوره بلا واسطه دی پور علم راش کله دی علم بل واسطه راش لکه دخان ګوره او د دخان نه دی علم پور راش کله دی بل واسطه او بلا واسطه دواړه علم راش لکه ورم ګوره دخان هم ګوره نو پور دی بل واسطه بلا واسطه هم علم شته او بواسطه دی دخان دی علم شته د الله علم چې دی په دې اخیری طریقه ده په ټولو اشیاو د الله علم بالواسطه شته بلا واسطه شته یعنی په ملزوم علم شته خو ورسره په لازم هم علم شته او چې په لازم علم راشي نو ورسره په ملزوم هم علم شته نو د الله په دواړو طریقو علم ده کله چې الله خپل علم علم بلا واسطه بیانوي نو هلته صیغې د ماضي ذکر کوي او د حال ذکر کوي بلا واسطه علم او چې کله خپل دا بالواسطه علم ذکر کوي نو هلته صیغه د استقبال ذکر کوي نو الا لنعلم من يتبع الرسول دا دې لپاره دا بالواسطه علم دلته ذکر شوی دی همدا بالواسطه علم بلا واسطه هم شته نو په صیغې د ماضي او د حال هم ذکر کول صحیح دي ځکه بلا واسطه هم دی او په صیغې د مضارع هم ذکر کول صحیح دي ځکه بالواسطه هم دی په ملزوم او په لازم دواړو د الله علم دی نو الا لنعلم من يتبع الرسول دا دې لپاره چې زما علم راشي په هغه چا باندې یتبع الرسول چې هغه تابعداري کوي د پیغمبر ممن ينقلب على عقبيه دا هغه چانه چې هغه ګرځي په خپلو پوندو باندې مرتد والی تم لکه عربان وو په پیغمبر علیه السلام ایمان راوړی چې کله بیت المقدس قبله شوه نو دوی غیرت ونیول چې بیت المقدس طرف ته به څنګه مونځ کوو د خپلو پلرونو او نیکونو قبله به پرېږدو نو په خپلو پوندو کفر ته وګرځي نو د دې فایدې دپاره دا شپاړس یا اوولس میاشتې تاسو بیت المقدس ته لمونځ وکړو و ان کانت لکبیره ان مخفف دی د مستقل نه دا لام دې ته لامې فاصله وایي بین ان النافیه و ان المخفف من المثقل دا لام په دې دلالت کوي چې دا ان مخفف د مستقل نه دی ان نافیه نه دی نو اصل کې انه دی و انه کانت لکبیره وانه كانت لكبيره الله پاک فرمای شان داده كانت كانت کی ضمیر چاته راځي ده كانت هو التوجه الى بيت المقدس وان كانت التوجه الى بيت المقدس اگر چې دا شپاړس یا اوولس میاشتې بيت المقدس طرف ته لمونځ کول لكبيره یعنی لثقيله دا ډیر دروندو شپاړس یا اوولس میاشتې لمونځ کول څه شو ډیره درنده خبره وه په دې مسلمانانو ځکه د پلار او د نیکه قبله ترینه پاتې کېده دلته بعضې علما دا توجیه لګوي ان کانت التولیه الی الکعبه لکبیره لیکن ښه توجیه هغه ده چې ما درته وکړه و ان کانت التوجه الی بیت المقدس ستة عشر شهرا شپاړس میاشتې یا اوولس میاشتې دا لکبیره دا ډیره درنده وه الا علی الذین هدی الله مگر په هغې خلکو باندې چې الله ورته هدایت کړی و لارې ورته رهنمایي ورته کړې وه کوم طرف ته الی سر احکام الله اسرارو د احکامو د الله ته څوک چې د الله د احکامو په اسرارو پوهېده نو په هغوی درون نه و وما کان الله لیضیع ایمانکم نه دی الله پاک چې ضایع کی ایمانکم یعنی صلاتکم الی بیت المقدس هغه ستاسې لمونځونه چې بیت المقدس طرف ته هم کړي وو یعنی صلاتکم الی بیت المقدس التي صلیتموها علی مقتضا ایمانکم چې هغه په مقتضا د ایمان باندې تاسو کړي وو نو په مقتضا د ایمان باندې شوي وو له دې وجې نه الله تعبیر ترینه په ایمان باندې وکړو نور د مون نه تعبیر په ایمان شوی دی نو دلته د مسلمانانو خیال ته دا راغله چې هغه شپاړس یا اوولس میاشتې چې مونږ بیت المقدس ته لمونځ کولو د هغې به څه حال وي نو الله پاک فرمایي هغه نه ضایع کیږي لیضیع ایمانکم ان الله بشک الله پاک چې دی بالناس لرؤوف الرحیم دا بالناس د رؤوفون پورې تعلق لري بشک الله پاک چې دی ډیر زیات مهربانه دی او رحیم النفس مهربانه دی رؤوف دا رحمت خاصه ته وایي وهو رفع المکروه و جلب المنفعات
چې رفع د مکروهات په کې راشي او جلب د منفعات په کې راشي نو یو خاص رحمت ده او رحیم عامه مهربانی ده. لدی وجه نه رؤوفینی پر رحیم باندې مقدم کړو. قد نرى تقلب وجهك في السماء بتحقيق سر منقول دلا تقلب وجهك في السماء اڑول رڑول دمخستا تقلب يستعمل في شدتي لك تقلب الحيه مارچ دے پلوٹ پلوٹ ہوا اڑے دو نو تقلب پ شدت کی مستعملیگی پ شدت بانی استا دمخ اڑول رڑول منقول دو في السماء په طرف د اسمان کې متشوقا للوحي په داسې حالت کې چې ته وحي تشوق کې وي چې کله به وحي راځي چې زه بیت الله شریف ته مخ کم د پیغمبر علیه السلام دا خوښه وه چې بیت الله شریف ته لمونځ وکړي. د دې ډېرې وجې وې. یوه وجه دا وه چې دا قبله د آدم علیه السلام وه، کعبه شریفه. دویمه وجه دا وه چې دا قبله د ابراهیم علیه السلام وه، موږ په ملت ابراهیمي وو او قبله د ابراهیم هم پریښې وه بیت المقدس ته لمونځ کولو. نو ملت ابراهیمي د دې تقاضا کوي چې کعبه شریفې ته لمونځ وکړو، نو دا قبله د ابراهیم علیه السلام وه. درېمه وجه دا وه چې دا د ځمکې مرکزي نقطه ده، د ځمکې منځ دی بالکل. څلورمه وجه دا ده چې اول همدا مرکزي نقطه الله پاک پیدا کړې ده، بیا د ځمکې نور اطراف الله پاک پیدا کړ. پنځمه وجه دا ده چې همدا ځمکه د عرش او د بیت المعمور په محاذات باندې ده، همدې ته بره مخامخ بیت المعمور دی او عرش هم دی، نو د تجلیاتو مرکز هم دی، د الله د تجلیاتو مرکز د بیت المعمور او د عرش نه انوار هم دلته ډیر راورېږي. او شپږمه وجه دا ده چې همدا ځمکه د انسان دپاره ترابي مبدا ده. آدم علیه السلام خاوره زیاته د دې ځینه وړلی شوې وه. اومه وجه دا ده چې کله الله پاک اسمان او ځمکې ته خطاب وکړو چې ائتیا طوعا او کرها، تابیداری وکړئ طوعا او کرها، نو اول د ځمکې دغې حصې د الله حکم منلی و. آتینا طائعین اول دې ځای ویلی و، نو دا ډیره بهترینه حصه وه. نو پیغمبر علیه السلام ډیر شوق لرلو چې دې طرف ته مخ کیږي. شپاړس یا اوولس میاشتې بیت المقدس ته لمونځ کړی و. نو دا یو طالب سوال هم کړی دی چې قرآن شریف کې امر شوی و چې لمونځ کعبې ته کوی او په مسجد قبلتین کې صحابو قطعي نس پرېښود او په خبرې واحد عمل وکړو. ګوره و خبرې واحد باندې ما تا ته عمل چې دی په عقایدو کې نه دی جایز. عقایدو کې به ما تا په خبرې واحد باندې عمل نه کوو، ما تا ته قطعي نه دی. او صحابه کرامو ته دا قطعي و، صحابو پورې سند نه و. پیغمبر علیه السلام مې لیدو چې دې طرف ته مونځ کوي، دې طرف ته مونځ کوي. نو اخبار احاد او متواتر ټول قطعیات او صحابه کرامو ته په ماو تاته سندونه اوږد شو، سندونه اوږده شو، په سندونو کې اشتباه راغله، نو ماو تاته مفید دپاره د ځوان شو. هغه وخت کې مفید دپاره د ځوان نه و صحابه کرامو ته، هغوی ته مفید د قطعي ولته سند نه و. دا خو د سند په اعتبار خبرې واحد شي، یا د سند په اعتبار مشهور شي، یا د سند په اعتبار متواتر شي، هلته خو سندونه نه و کنه. هلته خو د پیغمبر قول او فعل او تقریر دا قطعي حجت و. فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا او کله چې پیغمبر علیه السلام بیت المقدس ته لمونځ کولو، دویم شق د دې اعتراض دا دی چې قرآن کې حکم د کعبې شوی دی. په هغه وخت کې حکم کعبې ته نه و چې کله پیغمبر علیه السلام بیت المقدس ته لمونځ کولو. وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرة وحيث ما كنتم حيث نچورست ما کافر اشی نو فهی من کلم المجازات، نو دا بیا متضر شرط دا شرطی او فولوا وجوهکم دا ورته جزا ده. و حیث ما کنتم هر ځای کې چې تاسو وای کنتم تام ده، په هر ځای کې چې تاسو موجود شوی. فولوا وجوهکم ولوا په اصل کې ولیو ده، استسقلت الذمه علی الیا، زما په یا ثقیله شوه. فحذفت نو بیا زما حذف شوه. فالتقى الساكنان الیا والواو، د یو د وو په مابین کې التقا د ساکنینو راغله. فحذف اولها نو یا حذف شوه. وضم ما قبل الیا، د یا نه مخکې چې کم لام دی هغه مضموم شو. لمناسبت الواو، نو د دې وزن فعو دی. فولو نو واړوئ، فایده پکې تعمیم د امکنو دی او دفع د توهم ده چې دا قبله به د اهل مدینه پورې خاصی. نو الله فرمایي دا قبله د اهل مدینه پورې خاص نه ده.
فولوا وجوهكم شطرا واړوي تاسو مخونه شطره طرف د کعبه شریفې ته وحيث ما كنتم مدینه کې وای که خارج المدینه وای تر مدینه پوری تخصیص نشته نو پدې کې تعمیم د امکنه وکي وان الذين اوتوا الكتاب الله فرمای اغه خلق چې هغه ته کتاب ورکړې شوې ده لا يعلمون انه الحق اغوی پدې باندې پویږي انه هو ضمیر تحویل الى الكعبه تراجه ده چې دا تحویل الى الكعبه چې ده انه دا تحویل الى الكعبه الحق دا حق ده من ربهم مقدر من ربهم دا د رب د طرفنا مقدر همداسې وه چې شپاړس یا اولس میاشتې به دوی بیت المقدس ته لمونځ کوي او بیا به کعبه شریفې ته مخ اړوي انه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون نه دی الله نا خبره د هغه څه نه چې دوی کوي ولئن اتیت الذین اوتوا الکتاب هم دا پیغمبر علیه السلام ته تسلی ده کله چې پیغمبر علیه السلام کعبه شریفې ته مخ کړو نو بیا یهودو اعتراضات شروع کړو دارنګه او الف د یهودو پاتې شو نو الله پاک فرمای ولئن لام موت عل القسم ده ولئن اتیت الذین قسم ده چې کچرته تراتللو کې هغه خلکو ته الذین د دینه کفار د اهل کتاب مراد دي کتر اتللو کې کفار د اهل کتاب ته ولئن اتیت الذین اوتوا الکتاب بكل آیه یعنی بكل برهان قاطع على توجه الى الكعبه هر برهان قاطع ورتراولی چې پاږی کې دار غلی وی چې تاسو کعبه شریفه ته مخ کوي نو ما تبعو قبلتک دا جواب د پاره د قسم دی جواب د شرط نه دی ما تبعو قبلتک دوی به تابعداری ونه کې ستا د قبله رسول الله صلی الله علیه وسلم په زړه کې دا تیرېدا او دا توقع یې لرله چې الله پاکی کعبه شریفه قبله کې پیغمبر علیه السلام دا توقف ما خو یو څه دلایل مخکیم درته ویلي دا توقع د څه د وجې نه لرله دا قبله د آدم علیه السلام هم وه د ابراهیم علیه السلام هم وه اقدم القبلتین هم وه ادعال العرب الی الایمان هم وه وما انت بتابع قبلتهم الله پاک فرمای نه ته تابع د دوی د قبلې قبلتهم د یهودو یوه قبله وه او د نسوارو بله قبله وه مگر په بطلان کې دواړه سره شریکی وي نو الله په صیغې د مفرد نه تعبیر وکړو قبلتهم دا قبلتین یوه قبله نه وه خو دواړه په بطلان کې شریکی وي ما انت بتابع قبلتهم جمله خبریه ده صورتن او معنا په دې کې قطع د تمنا د اهل کتاب راولي د دوی امید قطع کوي اهل کتاب دا تمنا لرله پیغمبر علیه السلام ته ویلي چې یا محمدو عد الی قبلتنا نؤمن بک زمون قبلې ته بیا را مخامخ شه نو مونږ به ستا اتباع وکړو دوی دا دوکه کوله د پیغمبر علیه السلام سره نو الله پاک د دوی تمه قطع کړه چې ته نه یې تابع کیدونکی د دوی د قبلې په دې کې الله پاک دې خبرې ته مې اشاره وکړه چې دا قبله نور نه منسوخیږي نو جمله خبریه ده صورتن و معنا قطع د تمع د یهودو راولي او بعضې علما وایي چې دا خبریه ده صورتن انشایه ده معنا معنی یې نهې ده وما انت بتابع قبلتهم يعني لا تتبع قبلتهم دا دوی د قبلې تابعداري مه کوه وما بعضهم بتابع قبلة بعض يعني لا يرجى توافقهم كما لا يرجى توافقهم لك دا دوی خپل مابین کې توافق ممکن نه دی لکه ستا سره چې توافق نه دی ممکن نو خپل مابین کې د دوی اختلاف دی نه دی بعضې د دوی تابع د قبلې د بعضو ولئن اتبعت اهواءهم كچرت تتابع شو د دوی د خواهشاتو من بعد ما جاءك من العلم ورست دا غنه چراغ لو تا ته علم علم خو معنا مصدری انتزاعی ده د دې راتلل خو متصور نه دی نو دلته علم په معنا د معلوم سره دی قرینه ورته جاء ده من بعد ما جاءك من المعلوم ورست دا غنه چې تا ته راغلو معلومه هغه معلوم ده چې بان لك الحق ستا قبله حق ده او د دوی قبله منسوخه ده نو دا تعریض دی امت ته انک اذا لمن الظالمین په دې وخت کې به ته د ظالمانو نه یې ظالم وضع شیء فی غیر موضعه ته وایي ظالم هغه چا ته وایي چې وضع د اشیاو کوي فی غیر موضعه نو دلته هم تا ترجیح د ادنا به ورکړي وي په اعلا باندې نو بیا به ته ظالم یې نو تعریض دی امت ته الذین آتیناهم الکتاب الذین مبتدا ده او د دین علما د یهودو مراد دی اغه علما د یهودو آتیناهم الکتاب چې هغوی ته ما کتاب ورکړی دی یعرفونه دا ورته خبر دی هو ضمیر تحویل د قبلې دی
او یا محمد صلی الله علیه وسلم دی دوی محمد علیه السلام پیژنی، نو لکه تحویل د قبلی چې ورته ښه معلوم دی. په تورات کې دا ذکر شوی و چې شپاړس یا اولس میاشتې به بیت الله ته لمونځ کوي، بیت المقدس ته، او بیا به بیت الله ته تحویل کوي. لکه دا خبره چې دوی پیژنده په تورات کې دا وه، نو محمد علیه السلام یې پیژندو. نو په محمد علیه السلام سره د معرفت نه ایمان نه راوړي، نو په تحویل د قبلی سره د علم نه ایمان نه راوړي. کما یعرفون ابناهم، لکه دوی چې پیژندل خپل بچی، بی اشخاصهم، خپل بچی بی شخصی پیژندو، نو پیغمبر علیه السلام په وصف د نبوت داسې پیژندو. و ان فریقا منهم، حضرت عمر رضی الله عنه عبدالله ابن سلام رضی الله عنه ته وویل چې آیا تاسو پیغمبر علیه السلام داسې پیژندو لکه خپل بچی؟ هغه ورته وفرمیل چې د دې نه هم زیاتې پیژنو. د خپل بچی په بنوت کې م شک راځي چې مور یې چېرته غلا نه کړي، خو د پیغمبر علیه السلام په نبوت کې م شک نشته. و ان فریقا منهم، بشک یو ډله په دوی کې، لا یکتمون الحق، دوی د حق پټوي. بعضې د دې حقو امرونه جواز النسخ و تحویل القبله، هغه د نسخ جواز دی، او بعضې د دې نه تحویل د قبلې دی، نو دغه حق هم دوی پټ کړی دی. و هم یعلمون، او دوی پوهېده، بحقیقة التحویل الحق من ربک. الله پاک فرمای الحق من ربک، حق چې دی الحق مبتدا ده، او من ربک دا ورته خبر دی، او الف لام په الحق کې د عهد دپاره دی، معهود حق ما جاء به النبی صلی الله علیه وسلم دی. الحق یعنی ما جاء به النبی صلی الله علیه وسلم، دا د رب د طرف نه دی. پیغمبر چې هر څه وایي دا د رب د طرف نه وایي، ځکه وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا. او یا الف لام په الحق کې د عهد دپاره دی، معهود خاص حق ترینه مراد دی، الذي كتمه هؤلاء، چې دې خلکو پټ کړی و. نو فلا تکونن من الممترین، نو مه کیږه ته د شک کوونکو نام، په څه کې شک مه کوه. مشکوکه قضیه کمه ده، فی کتمانهم الحق، په دې کې شک مه کوه چې دوی حق پټوي. ولکل وجهه، الله پاک فرمایي ولکل وجهه، دا اوس حکمتونه بیانی د پاره د تحویل د قبلې، د تحویل د قبلې د پاره دلایل ذکر کوي چې د مسلمانانو قبله کعبه شوه، ځکه لکل وجهه، د هر اهل دینو د پاره، لکل اهل دین، د هر اهل دین د پاره، وجهه دا پکې اصل دی، او وجهه اصل پکې جهت دی. ولکل جهه لکه عده او زنه، خو وجهتون هم پکې یو لغت راغلی دی، اسم دی په معنا د المتوجه الیه، لکه خلق چې په معنا د مخلوق سره. نو لکل وجهه یعنی جهت، د هر اهل دین د پاره یو قبله ده، یو جهت دی چې هغې طرف ته دوی مونځ کوي. لکل وجهه یعنی د هر اهل دین د پاره یو طرف دی، وجهه په معنا د جهت. یوه توجیه پکې دا ده چې لکل کې دا تمین عوض د مضاف الیه نه شو، یعنی لکل اهل دین، د هر اهل دینو د پاره وجهه یعنی جهت، یو طرف دی چې هغې طرف ته دوی مونځ کوي. دویمه توجیه، لکل کې تنوین عوض د مضاف الیه د پاره ده، لکل قوم من المسلمین جهه، د هر قوم د مسلمانانو ده یو جهت ده، او یو جانب د کعبه ده. څوک طرف مشرقینه ورته مونځ کوي، څوک طرف مغربینه ورته مونځ کوي، څوک طرف شمالینه ورته ولاړي، څوک طرف جنوبینه ورته ولاړي، خو به هر طرف تقدیر د هر قوم د مسلمانانو د پاره وجهه یعنی جهه من الکعبه، یو جهت د کعبې ده، یعنی هر مسلمان یو جهت د کعبې ته ولاړي، څوک د یو خوانه څوک د بل خوانه. هغه اوله توجیه اولاده چې دا دلیل د پاره د تحویل شي، چې د هر ډلې د هر اهل دینو د پاره یو جهت ده، نو د مسلمانانو د پاره یو مستقل جهت پکار ده. هو مولیها، مولیها مفعول ثانی ورته حذف ده، هو مولی نفسه ایاها، ها مفعول ثانی ده، نه المفعول الثاني محذوف، موليها تدور اړون کې د خپل نفس دی دغه طرف ته، اياها ها زمير، هو موليها يعني مولي نفسه اياها، چې خپل نفس خپل طرف هغه ته متوجي کوي. فاستبق الخيرات، نو الله پاک فرمایي تاسو یو د بل نه مخکې کیږئ نیکیو ته.
فاستبقوا الخيرات مسلمانان دیو دبلنا نیکیو ته مخکی کیږي خطاب مؤمنانو ته ده نو چې مؤمنان خپل مابین کې یو دبلنا مخکی کیږي نو د کافرانو نه خو په طریقې اولا سره مخکی کیږي نیکیو ته اینما تکونو دا ورته دلیل ده اینا ظرف زمان ده متضمن ده معنا ده شرط لره از پکې مقدر ده از اینما تکونو یعنی فی ای موضع تکونو په هر ځای کې چې تاسو وایي ما زائد ده تکونو چې تاسو یې یأتی بکم الله جميعا دا جواب د پاره د شرط ده الله پاک به په تاسو ټولو باندې راتلل کوي ان الله على كل شيء قدير ومن حيث خرجت دا ان الله على كل شيء قدير اکثر د غرمې په ټیم کې راځي د دې تحقیق پاتې دی دا به یو ځای کې تاسو ته کوم ان الله على كل شيء قدير ومن حيث خرجت دا متعلق تر ولي پورې دی متعلقه بولي حيث متعلق تر ولي پورې دی تر خرجت پورې تعلق نه دی جایز دا د من حيث تعلق تر وروسته خرجت پورې نه دی جایز ولی که د وروسته خرجت پورې دا من حيث متعلق شي نو بیا به یلزم عدم الاضافه بیا به حيث دې خرجت ته مضاف نشي حرام کې حيث لازم الاضافه ته دې خرجت ته نو دا خرجت پکې عامل نه دی بلکې ولي پکې عامل دی ومن حيث خرجت حيث ظرف ده لازم الاضافه ته جمله ته غالبا ومن حيث خرجت فولي ده ولي پکې عامل ده دا جزا پکې عامل ده فولي وجهك شطر المسجد الحرام نوار وخبل مخ دي طرف ده مسجد حرام ته وانه ده استقبال بيت الله شريف طرف ته للحق خامخ ده حق ده جانب ده رب ستانم وما الله بغافل عما تعملون نه دی الله نا خبره د هغې څه نه چې تاسو یې کوئ ومن حیث خرجت دا عطف دی په لکل وجهة باندې د هر امت د پاره یو جهت دی یو طرف دی یا په قد نرا باندې ور عطف دی په من حیث خرجت باندې ور عطف نه دی په دې لنډې مه ور عطف کوه د دې وجه دا ده لأنه معلول لقوله تعالى لكل وجهة دا ومن حيث خرجت لكل وجهة دا پارا معلول ده او من حيث خرجت د لكل وجهة دا پارا معلول نه ده بلکې د دې علت وروسته ذکر شوی چې لئلا يكون للناس عليكم حجة نو په من حيث خرجت نه ده ورعته ځکه دا غي علت د دې علت نه ده ومن حيث خرجت فولي وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة دا ورته دریم علت ده دا تحویل د قبلی ځکه وشو چې لئلا يكون للناس عليكم حجة چې نشي د خلکو د پاره ستاسو په خلاف حجة اعتراض او دلیل که چېرته تاسو تحویل ونه کوئ نو بیا به یهود په تاسو باندې اعتراض کوي چې په تورات کې خدا راغلی دي چې د نبی آخر زمان شپاړس یا اوولس میاشتې قبله به بیت المقدس وي او د هغې نه وروسته نه قبله به بی بیت الله وي نو که تاسو اوس بیت الله ته مخ نه کوئ نو دا یهود به په تاسو اعتراض کوي الا الذین ظلموا منهم مگر هغه خلک چې هغوی ظالمان دي ستاسو نه هغوی به بیا هم در باندې اعتراضات کوي چې پیغمبر علیه السلام کعبه شریفې ته ځکه مخ کړو میلا الی دین ابایه چې د خپلو پلارانو د دین طرف ته میلان و فلا تخشوهم نو د دوی نه مه وېرېږئ وخشون یو زمانه وېرېږئ ولأتم دا بل دلیل دی دپاره د تحویل څلورم دلیل دی دا تحویل د قبلې ما ځکه کړی دی لأتم نعمتی علیکم چې خپل نعمتونه زه په تاسو باندې تمام کړم ولعلکم تهتدون چې بهتره قبله ستاسو دپاره قبله کړم ځکه تاسو بهتر امت یئ نو قبله به هم بهتره شي نو دا به نعمت تام شي ولعلکم تهتدون دا پنځمه وجه ده د دې دپاره چې تاسو راه یافته شئ دا ومن حيث خرجت فولي وجهك شطر المسجد الحرام دا الله پاک مقرر ذکر کړو مخکې ذکر کړو ومن حيث خرجت فولي وجهك شطر المسجد الحرام مخکې ویلو وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطر درې ځلې تقریبا الله پاک ذکر کړو د دې وجه دا ده چې الله پاک د دې لپاره درې علل غایه ذکر کړې دي نو د هر علل غایه سره د معلول مقرر کړو ګوره په یو ځای کې د نبی علیه السلام د تمنا پوره کول و نو هلته علت غی د پیغمبر علیه السلام د تمنا پوره کول و نو د پیغمبر علیه السلام د تمنا پوره کول د علت غی نو معلول ورته ذکر کړو چې وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره هلته یو علت غی نو هلته
ذکر کرو. دویم علت غیداو چې لکل وجهت، یعنی د هر امت لپاره مستقل قبله، نو د هغه علت غیدا لپاره دویم ځل ذکر کرو. دریم علت غی دفع د الزام د مخالفین و چې الله یکون للناس علیکم حجت، نو د دې دریم علت غیدا لپاره الله پاک د آیات کریمه ورته دریم ځل ذکر کرو. درې علل غیو، نو درې ځلې ورته الله پاک دا معلول مقرر کړو. دویمه توجیه پکې دا ده چې دا الله پاک درې ځلې ذکر کړو. اول خطاب پکې ساکنینو د حرم ته دی، څوک چې حرم کې اوسیږي. دویم خطاب ساکنینو د جزیرة العرب ته دی، او دریم خطاب للناس جمیعا ته دی، ټولې دنیا ته دی. نو اول اهل الحرم ته ویلي چې قبلې ته مخ کوي، دویمې د جزیرة العرب والاو ته ویلي چې قبلې ته مخ کوي، دریمې بیا ټولې دنیا ته ویلي چې قبلې ته مخ کوي. دریمه توجیه پکې دا ده چې په اول کې تعمیم د احوالو دی، په هر حالت کې قبلې ته مخ کوي. دویم کې تعمیم د امکنو دی، په هر ځای کې قبلې ته مخ کوي. دریم کې تعمیم د ازمنو دی، په هر وخت کې قبلې ته مخ کوي. هر حال کې، هر ځای کې، هر وخت کې قبلې ته مخ کوي. نو تعمیم د احوالو په اول کې، تعمیم د امکنو په دویم کې، او تعمیم د ازمنو په دریم کې. نو ځکه الله پاک درې ځلې ویلې چې ومن حیث خرجت فولی وجهک شطر المسجد الحرام. وهابیانو ته ما یو چیلنج ورکړی و، او یو کروڑ روپۍ انعام مې ورته ټاکلی و. بیا چا په ما اعتراض وکړو چې دا دومره انعام ته در کمه کوي، تا خو 15,000 روپۍ درته مدرسه کې درکوي. نو ما وایي زما یقین دی چې جواب اسې نم نشته. وهابیان وایي اهل حدیث کې دو اصول، اطیعوا الله و اطیعوا الرسول. د اهل حدیث صرف دو اصول دي، تقلید مقلید نه مني. نو زه وهابیانو ته وایم قبله باندې تعبیر نه کوم، شطر المسجد الحرام باندې تعبیر کوم. پاکستان کې شطر المسجد الحرام کم طرف ته دی؟ شطر المسجد الحرام کم طرف ته دی؟ آیات کې وښیي چې شطر المسجد الحرام مغرب ته دی، او یا په حدیث کې وښیي چې شطر المسجد الحرام مغرب ته دی. قبله باندې تعبیر نه کوم چې قبله کم طرف ته ده. که داسې وایم چې قبله کم طرف ته ده، نو بیا وهابي مغالطه کوي. که زه وایم چې قبله کم طرف ته ده، زه وښیه، نو هغه بیا دا آیات پیش کوي چې فولوا وجوهکم شطر المسجد الحرام. اگر چې دا دلیل د دعوی سره مطابق نه دی، خو بیا هم عوامو ته ذهن کې دا ورکوي چې یاره جواب وشو. ده قبله ښودلې وه چې قبله کم طرف ته ده، ما په جواب کې ورته وویلې چې فولوا وجوهکم شطر المسجد الحرام. اگر چې دا جواب نه دی، خو بیا هم ګوره عوامو ذهن ته دا راځي که نه چې زه یو څه خو ویلې مولان باشد کې بن نه باشد. نو به هر تقدیر په قبلې تعبیر نه کوم، په شطر المسجد الحرام تعبیر کوم. شطر المسجد الحرام کم تعریف، کم طرف ته دی؟ مشرق ته دی که مغرب ته دی که شمال ته دی که جنوب ته دی؟ د اهل جغرافیا او تقلید به نه کوئ چې مغرب ته دی، مغرب طرف ته دی، پاکستان کې مغرب طرف ته دی. د حدیث نه خدا معلومیږي چې مغرب طرف ته نه دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: اذا اتى احدكم الغایه فلا يستقبل القبله ولا يوليها ظهره شرقوا وغربوا. کله چې تاسو لیټرین ته لاړئ، نو تاسو قبلې ته مخم ماړوئ، قبلې ته شام ماړوئ، قبلې ته مخ او شام ماړوئ، شرقوا او غربوا. مشرق ته په اودس ماتې کینه یا مغرب ته؟ نو مشرق ته او مغرب ته به اودس ماتې کوي. نو چې اودس ماتې مشرق او مغرب ته کوي، نو مغرب او مشرق ته به قبله نه وي. حدیث کې خدا راغله چې نه مشرق طرف ته قبله ده ځکه دې طرف ته اودس ماتې کوي، او نه مغرب طرف ته قبله ده ځکه دې طرف ته د اودس ماتې ځای دی. نو حدیث کې خو راځي چې نه مشرق ته ده نه مغرب ته ده. وهابیان ولې مغرب طرف ته مونځ کوي؟ آیات کې دې وښیي چې په آیات کې راغلي وي چې پاکستانیان دي مغرب طرف ته مونځ کوي، د بری صغیر والا دی مغرب طرف ته مونځ کوي. یعنی په حدیث کې وښیي چې د بری صغیر والا دی مغرب طرف ته مونځ کوي. د اهل جغرافیا او تقلید به نه کوي چې اهل جغرافیا والا وایي چې یار قبله مغرب ته ده په بری صغیر کې. نو د تقلید نه بغیر مون نشي کولی، یوازې قبله نشي صحیح کولی. نو پوه شئ، دا آیات پیش کړو چې فولوا وجوهکم شطر المسجد الحرام. نو په همدې کې ما سوال کړی دی چې شطر المسجد الحرام کوم طرف ته دی؟ مشرق ته دی، مغرب ته دی، شمال ته دی، جنوب ته دی؟ نو جواب نشي کولی تر قیامت پورې. وهابي ماته ویلې وایي دې حدیث کې چې راغلي چې شرقوا وغربوا، مشرق او مغرب ته اودس ماتې کوئ، دې طرف ته قبله نه ده. وایي دا حدیث د اهل مدینه و دپاره دی. نو ما دا خو حدیث کې نه دي راغلي چې دا د اهل مدینه و دپاره دی. حدیث خو مطلق دی، د ټولې دنیا دپاره دی، او تا خاص کړو د اهل مدینه و پورې. دا چا ویلي چې د اهل مدینه و پورې خاص دی؟ الله ویلي که د الله پیغمبر وای نه، الله د الله پیغمبر نه دی ویلي، عبدالله ابن مبارک سي ویلي دي. نو مې دا خو بیا د عبدالله ابن مبارک تقلید شو.
وانا داخل تقليد من نكو داخل تحقيق رانا قلكو دا عبد الله بن مبارك تحقيق رانا قلكو فردا تحقيق رانا قلكو التقليد ده كن ده خپل تحقيق دنه ده عبد الله بن مبارك تقليد تحقيق رانا قلكوي بیا وي زم محقق ودي ده وچ خپل تحقيق کي نتاخو پردا تحقيق رانا قلي پردا تحقيق چ سوکرا نقلي ام دي ته مقلد وي دي ته محقق نه وي ام دي ته مقلد وي چ پردي تحقيقات رانا قلي نو ده تقليد نه بغیر دي طرف ته مون نشي کولای کعبه شریفي طرف كما ارسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم اياتنا ويزكيكم كما ارسلنا فيكم رسولا لكچمالي گلي پتا سو کي رسولا عظيم پیغمبر كما ارسلنا فيكم دا فيكم مفعول به غير صريحي ده او رسولا چي مفعول به صريحي ده مفعول به غير صريحي مخکي ذکر کرو او مفعول به صريحي ورست ذکر کرو تعجيلا لادخال السرور د مخاطبینو د خوشالولو د پاره چې زری خوشاله کی ارسلنا فیکم پتاسو کې ملي ګلنه موږ زر خوشاله شو چې په موږ کې څه شی لګل نو رسول رسولان ذکر کیږي نو تعجیلا لادخال السرور دوی مدد چې په دې مفعول به کې لکتول دی ګور رسولا منکم یتلو رسولا موصوف دی منکم یو صفت دی یتلو علیکم آیاتنا دی بل صفت دی و یزکیکم بل صفت دی ويعلمكم الكتاب والحكمة ده بل صفت ده نبا مفعول به صريحي كي لبتول ده أو بده غير صريحي كي اختصار ده لدي وجنا أغاية مقدم كرو رسولا منكم دا سي پیغمبر چستاسو دا جنس نده يتلو دا صفت دا پارا دا رسولا ده دا سي پیغمبر چه غلولي پتاسو باني زما آياتنا ويزكيكم أو ستاسو تزكية راولي دزلونو صفائيم راولي ويعلمكم الكتاب والحكمة او خیغه پیغمبر تاسو ته کتاب او د حکمت نظری ده والحکمت او د حکمت عملی ده ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون او هغه خی تاسو ته هغه صدر ته خی لم تكونوا تعلمون چې تاسو ربانی د قران نه مخکې نه پوی دی فاذكروني اذكركم واشكروا لي ولا تكفرون فاذكروني نو زما ذکر وکي اذکرکم زبستاسو ذکروکم دا دی دیر توجیحات دی فذکرونی و معنی دا فذکرونی فی الارض اذکرکم فی السمائی تاسو ما پزمکا کیات کی زبتاسو پا اسمان کیات کم دویم فذکرونی بالقرآن اذکرکم بالنشر والاشاعت تاسو ما پا قرآن بانیا کی دا قرآن تلاوت کوئی زبتاسو پا دنیا کی مشہور کم فذكروني بالطاعة أذكركم بالثواب تاسو زما ذکر وکي یعنی زما طاعت وکي أذكركم یعنی زب تاسو ته ثوابونه درکم بل معنا دا فذكروني تاسو زما ذکر وکي بالصلاة په مون باندې أذكركم زب تاسو ذکر وکم بالإجابة په قبلولو تاسو عبادت به قبول کم دا ټولو نه خطر جمعه دا چې دې ټولو ته جامعه شي روح المانی ذکر کرده دا فذکرونی قلبن و قالبن قلبن و قالبن پزر او پا اندامون ما یاد کر نو ذکر باللسان تم ورغلو ذکر بالقلب تم ورغلو ذکر بالجوارح تم ورغلو فذکرونی قلبن و قالبن پزر او پا جب ام یاد کر نقش بندی کی قلبن یا دیگی اللہ پاک او پتی چشتی و قادری و سروردی کی لسانن او غالبا یادیږي په اندامونو یادیږي په اندامونو د الله ذکر په زړه د الله ذکر په ژبه د الله ذکر مدادری واړه فذکرونی قلبا وقالبا نو دا نقشبندیه شریفه د دینه ثابته شو کنه په زړه د الله ذکر دوران کې په یو حدیث کې راځي اذکر الله علی کل حال په هر حالت کې الله یادوا موجبه کلیه ده یو د حالاتونو لیټین دی لیټین کې مولا یادوا هلته خو په شپه نشي یادولی نو په زړه به یاد ګوره لطیفه د قلب ثابته شوه لطیفه د قلب دا په نقشبندیه کې اوله لطیفه ده نو فذکرونی قلبا وقالبا ولسانا په درې واړو ما یادوا نو نقشبندیه قادریه چشتیه سروردیه درې واړه پکې راغله اذکرکم دلته د اذکرکم معنا وکړي اجازیکم بالثواب زه به تاسو ته ثوابونه درکم و الله پاک د اجازی کوم به ثواب نه تعبیر په ذکر باندې مشاکلتن کړه ده مشاکلتن اذکرکم معنا دا ده چې زبتا سو ته جزا درکم ثوابونه بدرکم نو تعبیر په ذکر مشاکلتن کړه ده
او دارنګه تعبیر په ذکر زکه کړی دی چې دا نتیجه د ذکر ده د نتیجې د ذکر نه تعبیر په ذکر باندې وشو په صحیحینو کې حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من ذکرنی فی نفسه ذکرته فی نفسی ومن ذکرنی فی ملأ ذکرته فی ملأ خیر من ملئه من ذکرنی فی نفسه چا چې زه یاد کړم فی نفسه فی نفسه څه معنا چا چې زه یاد کړم منفردن یوازې ناست یو ما یادوي نو من ذکرنی فی نفسه چا چې زه منفردن یاد کړم ذکرته فی نفسی زه به منفردن یاد کړم ومن ذکرنی فی ملأ چا چې زه په یو جماعت کې یاد کړم ذکرته فی ملأ زه به په بهتر جماعت کې یاد کړم ګوره د ملأ مقابله د نفس سره راغله نو نفس په معنا د انفراد سره دی من ذکرنی فی نفسه چا چې زه منفردن یاد کړم منفردن پوه شوې نو د قراءت خلف الامام په باره کې یو حدیث دی ابو هریره رضی الله عنه یو صحابي ته وایي اقرأ بها فی نفسک اقرأ بها فی نفسک نو بیا دې ترجمه داسې کوي اقرأ بها فی نفسک پټ پټ لولا په خوله کې د امام پسې شاته چې ولاړې پټ پټ لولا موږ دا معنا غلطه ده یا خو د دې معنا دا ده چې اقرأ بها فی نفسک په زړه کې لولا متوجه اوسېده یا اقرأ بها فی نفسک منفردن لولا چې یوازې مونږ ته ځکه د نفس معنا انفراد راغلی ده په دې حدیث کې من ذکرنی فی نفسه چا چې زه منفردن یاد کړم ذکرته فی نفسی زه به منفردن یاد کړم ومن ذکرنی فی ملأ چا چې زه په جماعت کې یاد کړم ګوره د ملأ مقابله چې د نفس سره راشي نو په معنا د انفراد سره ده نو فاذکرونی قلبا وقالبا ولسانا اذکرکم یعنی اجازیکم بالثواب اهل الحقیقت وی علما وی صوفیه کرام وی حقیقت ذکر الله ان ینسا کل شیء سواه د ذکر حقیقت دا ده چې د الله نه بغیر نور هر شی د زړه نه وباسي د الله نه بغیر چې هر شی په زړه کې وي هغه د زړه نه وباسي د حقیقت ذکر ده نو فاذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون واشکروا لی او تاسو زما شکر ادا کوئ ولا تکفرون او زما نه شکرې مه کوئ مخکې بیان د تحویل د قبلې ده دې رکو کې الله پاک حکمت د تحویل ذکر کوي یا ایها الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاه اے مؤمنانو استعینوا د الله نه امداد غواړئ بالصبر په صبر و الصلات او په لمونځ باندې نو په صبر صبر خپل نفس د حرامو نه بندول او په عبادتو پابندول دې کې دوه شیان راغلل د حرامو نه بندول په عبادتو پابندول نو صبر ګران دی ځکه په دې کې دوه شیان دي و الصلات او دارنګه د الله نه امداد غواړئ په لمونځ باندې ومن لم يصبر فليطلب معبودا سواه څوک چې صبر نه کوي نو ځان ته د بل معبود وګوري چې هغه د مشکلات حل کړي استعینوا بالصبر والصلاه ان الله مع الصابرين بشک الله پاک چې د صبر کوونکو سره دی ولا تقولوا لمن يقتل دا بیان د پاره د صبر دی دا بیان د پاره د دې خبرې دی چې ان الصبر ربما يؤدي الى الشهاده کله ته په صبر کې شهیدم شي د دشمن په مقابله کې صبر کې نو شهید شي نو چې شهید شي مه ډارېږه دا شهادت حیات ابدي دی ولا تقولوا تاسو مه وایئ لمن لم د تعلیل دپاره دی له وجې د هغې چانه یقتلو چې هغه شهید شي صحیح شوه له وجې د هغوی نه دا لم د تعلیل ځکه کړو چې من یقتلو خو د خلکو مخاطب نه وي پنجپیریان لګیا یي شهیدانو ته مړه وایي خو د شهید خبر ته نه دی ورغلی چې شهید ته ویلي چې اے شهید ته مړې ما تا ته لګیا دی و شهید مړ دی خو د شهید د وجه نه لګیا دی نو ځکه مې لام د تعلیل دپاره کړو صحیح شوه لام مې د تعلیل دپاره کړو ولا تقولوا لمن يقتل تاسو مه وایئ له وجه د هغې خلکو نه چې ووژلی شي فی سبیل الله د الله په لاره کې د اعلا د کلمة الله دپاره اموات د خبر دپاره د مبتدا مقدرې دی چې هم اموات داسې مه وایئ چې دوی مړه دي بل احیاء یعنی بل هم احیاء بلکې دوی ژوندي دي ولکن لا تشعرون لیکن الله پاک فرمایي چې تاسو په دې باندې نه پوهیږئ دې کې یوه مسله درته ذکر کوم د شهید جسد ژوندی دی د شهید روح دا په جنت کې وي کله کله د عرش لاندې وي کله د قبر په خوا کې وي
خود دی جسد عنصری دنیوی د شهید سره قوی تعلق ده. لہذا د شهید عنصری دنیوی جسد تا مول ویل او یا پر د مول گمان کول دا گنای کبیره ده. کافر نه ده خو گنای کبیره ده سوک چې د شهید جسد تا مول ویل. دویم ګوره د شهید سره چې د رزق کومه وعده شوې ده هغه رزق دا د دې شهید جسد عنصری ته ورکول کیږي، روح ته نه ورکول کیږي. الله پاک شهید ته رزق ورکوي، د شهید روح ته ورکوي که جسد ته ورکوي.